Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Zamanum ji Dr. Rasif te za medical specialist yam za Chakdari Hospital ki the district medical specialist pa post pa nikuma kar kuma the vaccine bare ki chi sangata su question ko chi aya da lagol pa kar di kana di no corona virus 2019 ki sanga ji tul khalko da pata da jara da yo waba pa shakal ki rala yo navy bimari che kam dera hua ta tul khalak pa bol pa china ki rala da gana baad bya pa tul duniya ki aga spread shua نو بیا بغي باندې ډیر زیات کار روانو چې د ټریټمنټ روزي انټي وایرل میډیسن روزي او بیا د دې لپاره خصوصي دا چې ویکسین روزي مونږ یو کال مخکې مونږ د دواګانې کولې چې ویکسین به کله راځي او مطلب چې ویکسین څومره زر راشي نو غوونه بخي اوس چې ګره ویکسین رااله نو هغه د وژن اوس زیات خلک چې کم نه غیر ریلیکټنت چې رمو ویکسین نه لګو مختلف قسمه پروپاګاندا پکېږي چې دا چل دی اچ پکې دی دا کار نه کوي یا دا به ماته کورونا وایرس ولګي نو ځا یو خبره کلیر کول غواړم چې د دې پینډیمیک نه دا خلاصې دو دا یو ډیر بهترین حل دی چې مونږ ټول خلک چې کم دی ویکسین ولګي او د دې ایمیونایز چې دغه سارس کووید 19 سارس 2 چې کوم وایرس دی دا چې دغه خلاف دا ایمیونایز شي نو ان شاء الله چې بیا به دوی مورټیلیټي به دې بیا کم شي یو دا زله کلیر کوم چې کپرس کا یو پیشنټ یو کس چې کم دی نارمل کس ویکسین ولګي او د انټي باډیز جوړ شي خو بیا هم دته دا چانس دی چې دته کورونا وایرس وشي خو د هغې سیویریټي د هغې مورټیلیټي او د هغې هسپتال کې د هغې داخلېدل او د هغې دغه به انتهایي کم به انتهایي مینیمل به نو زما ټول ته دا ریکوست دی چې د ویکسین چې کم دی ولګوي او بیا دا ده چې زیات پکې دا یو مسکنسپشن دی چې یاره ما ویکسین ولګو فرسټ ویکسین مې ولګو په دویم ورځ ماته تبه راغله بیا چې ما ټیسټ وکړو نو زما پی سي آر بیا پازیټیو و دا زه خبره یو کلیر کوم چې د دې بيماري چې کوم انکیوبیشن پیریډ دی هغه 14 ډیز دی یک دن نه والا د 14 دینو پوری انکیوبیشن پیریډ دی ته وای چې دا وایرس انټر شي هیومن باډي ته او بیا سیمټم شروع کیږي تبه شروع کیږي ټوخه شروع کیږي نو دا د یک دن نه والا د 14 دینو پوری کېدای شي لکه په اول ورځم کېدای شي په دویمه درېمه په نهمه لسمه تر د 14 ډیز پورې د خپل سیمټم دا شو کوي نو اکثر داسې وشي چې لکه د دې انکیوبیشن پیریډ هغه خپل سیمټم چې کوم دی شروع کوي په شپږمه اوومه ورځ باندې او د دقې یو ورځ نه مخکې یا دوه ورځې مخکې دا کس لړ شي د ویکسین فرسټ ډوز ولګي نو هغه خو هغه خپل پروسس کې هغه رواني نو هغې د وجې نه هغه وایرس هغه چې کوم دی هغه ته انټر شوی خو لا سیمټم نه شروع شوی نو د هغه سیمټم چې کله شروع شي نو هغه د دې سره کوریلیټ کی چې یاره دا ماته د ویکسین نه ولګېدا نو هغه د ویکسین نه نه هغه الریډي چې کوم دی هغه ته انټر شوی او د هغه د وجې نه هغه بیا خپل سیمټم چې پیر کی نو هغه پیشنټ د کووډ وشي بل دا چې د انټي باډیز مطابق دا خبره ده چې فرسټ ویکسین چې موږ ولګو دا چې کم چاینیز ویکسین راغلي دي نو هغه کی فرسټ ویکسین چې کوم دی انیشیشن اف د انټي باډیز کوي دا تقریبا 3 ویکس چې کوم دی اخلي او د دینه بعد چې بیا کله سیکنډ ډوز ولګې نو هغه د دې پوتنشیشن کی هغه د میکسیمم لیول ته ورسېږي نو هغه هم 3 ویکس اخلي نو دا تقریبا 6 ویکس شو د فرست ویکسین ته بیا 6 ویکس شو تقریبا 42 43 ورځې شوې په دې دوران کې چې کم دی انټي باډیز په خپل په جوړېدو په پروسس کې نو د دې دا مطلب نه دی چې تا ویکسین ولګول نو ته اوس ایمیونایز شوې او تا ته چې کم دی کورونا وایرس باندې کېږي کورونا وایرس به بیا هم تا ته کېږي کته ایمیونایز یې ستا انټي باډیز په میکسیمم لیول کې ول نه بیا هم تا ته کېږي خو دغه سیویریټي به کمی او په دې 6 ویکس کې چې لا ویکسین انټي باډیز نه جوړ شوی نو کدی دوران کې هم ستا ایمیونټی چې کم دی نشته نو دا وایرس تا خرابولې شي او دا ته چې کم دی مطلب خدای مکه وینټیلیټر تم رسولې شي نو په دې دوران کې ډیر زیات احتیاط کول پکار دی بل زما دا ریکوست دی چې کپرس کا سیکنډ ډوز ویکسین یو کس ولګي او دا غي 3 ویکس وشي نو پکار دی چې هغه کس بیا خپل انټي باډیز لیول چک کی چې وګوري چې آیا دا ویکسین چې کم دی ماته کار کړی دی او کنه دی کړی انټي باډیز زما لږ جوړ شوی زیات جوړ شوی ځکه کپرس کې انټي باډیز نه جوړ شوی نو دا غي نه بعد بیا مونږه بل یو تړ ویکسین لګاو یا به ته بل کپنی ویکسین لګاو نو دا د دې لپاره دا یو کلیر کټ میسج دی چې د دې پینډیمیک نه د بچاو دا یو واحد حل دی چې مونږ ټول پاپولیشن چې کم دی ویکسینېټ